علیکم امید ساتم چې ټول برو جوړي ژوند به مزه اخلي دل بیا د نور ساحل اپیشل په پاڼه باندې تاسو مونږ ویني مونږ ډېر وتی را وتی نیو دا یو څو ورځې وشولې نو تاسو خو مونږ ویلي وو چې لکه دختر په درې مسلو رمه ورځ باندې به کوم راټو زرو هم زمونږ نه میشت شو تلي وو خو لاک داسې ګډوډ لاړی که نه لیټ ورسېدو بیا سهار وختي واپس دغه نه راووتو نو لاګ بیخي جوړ نه شو ګډ وړو نو ځکه مې ستا په ځای پرېښود خو نن ماسي ویل ما هغه ډرون مې هم ډېر ټایم نه دی چیک کړی هغه مو څه چیک کړو لږ بار به چکر ولګو خو سبا بیا هلته چېرته پی ولاګ جوړول غواړي نو هغه به مو څه لږ چیک کړو او بار ځو په تاسو باندې خپل سایډونه نه نیو بیا درته را ټول ډیټیل کې هرڅه وم کپڑے چینج کوو فسټ مونږ به وکړو ولې ګرمي ده ولې ګرم فرموت ولا ډېره ګرمي ده اور دی اور اور فرموت ولا دی اوف الله تا خو کې بار وخت ای ورځو پی ها ورځ کم سایت ته ځو ابشار ته ابشار ته بل ورځ ابشار کې کنه نو ابشار کې هغه لوکیشن برابر دی ولاړ بشو وځو دا ابشار سایت باندې بنینو خو بد قسمتي دار چې ما سبل ډرایور نشته لري په ډرون په پلانټ څنګه وام روانه کی زه ته چل ولکو زه الله دې خیر کی وس روان شو شوی دی یار او چې دا وو چې شوی مونږه شیشا غنده مونږ ولدا په لګه سپا کو پزا 12 پیپ 12 بجو کنه او 12 پیپ باندې وو پزا پکی کمی شوی خونی یا بشار کی؟ او با خواه خواه من خواه کمی خوش کرد نه لگ لگ خوبا لگ لگ خوبا زور کئی زور کئی چڑایی دا او گاڑی پکی سلیپ کئی او زین دیز دے دے بس پی دل ورزی ها رازی زمانگا پیلا ایکسپیرینس دے خجو ڈرون با پا ابشار کی پاسو زکا چی پیلا ازل منگ دے سایڈ تا پیلا ازل رالو ڈرونم چی اغسطے دینو دونا غټ ټریولم نه لیکل چرتم او زمون دا خو زمون د خپل علاقې دی مونږ چې په تاسو باندې خپل علاقې وینو لګي چې بل زینو ته به نه زو مونږ سبب د خپل زیرا زوې تقریبا د دغه نه بوس مونږه 5 کیلومتر مزل په گاډي کې کلی 5 کیلومتر دیخه په معنا 5 کیلومتر مزل اوس مونږ په گاډي کې وکړو او بقیا به لوګ هایکینګ کوو خو گاډي را ختم خو سلیپ یې کوم لاسې زور ولا نه ورکو زین زده دي او داسې به ورشو تاسو باندې بیا هلته دا ځینو په مانا دې ته څه وایو دې ته کور یو په مخه کې رال چاکر لږ ځو ډېر مزیدار خوند به وسو دا ډېر مزیدار او هو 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 چیچن دی پکې چیچن دی پکې اے دې ته کور یو ښه اوف تک ګلابي ګلابي راځي مخ ته وړاندې ځو څنګه چل دې نورا ا کپړې ډېر سره راځي ګوره دا اودې کار دی کنه غلې ته څه وکم وختي وبلم आवाज وکړم ګوره گیفت از ا گیفت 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 او کوه غر څنګه په چا دل ډیره کومینه راولې ګم نو بیبا بیبا غون دینو دټس وای ای ویر اٹ نو گیفت نو هغه تم پکې ځان و خو دې چا لګوره هو سپې دی او په ځاو لاګم په چاله کې سپېڅر کې ټول ته نشو چې دې کپلین چې کړی وي او روان چارته روان خو تاسو پاتې دې ته ویلې شي چوټا سټابري بل منګي په معنا دا خوږي دا بل منګي
هر ډیر مزیدار چیز دی خو د څه کار کوي چې درې کسې خوري یو یو مخړې ګرځي درې مل کې یو خو بچوندې خوشې دي ټیک ده ها ازي یو رته وې مګورې ها په هډ لوکیشن کې روانې وې هډ ویو دي ماشاالله ماشاالله زمونږ تر ته ډیر خایستونه دي همړه بس منګې اکسپلور کول غواړي نه ک نورې څه نه مار مو ته پروانه کې مړ کو چې دا بچا مړ کلي الله دې وبخي اوه منځلي مقصود ته بالکل قریب یو ښه بس دا زمونږ واټر پال خوب کم شوې ده حجي نو دا زمونږ منځلي مقصود واټر پال خوب وچې شوې دي نو لګې لګې را به کې تاسو کتلې شي ځکه چې بارانونه نشته دي نو دا حالات دي یعنی کو نن بارانونه وي نو تاسو به د دې پورې دا اوبه ډکې لیدلې چې هغه ځې پورې روانې به وي او په د دې نه دومره تیزې اوبه را بیږي که نه چې زه تاسو ته ویلی نه شم نور ځایونو ته بیا ضرورت نشته چې کومراټ واټر پال او هغه واخوا دیخوا چې زمونږ د خپل برابر وي نو بیا یو ځای ته هم ضرورت نشته دی ماشاءالله ډېر حد دی او یو شاټ دوره باندې اوس ته ډرون مله مغم پکې ویني دا به تقریباً
10 کیلومتر میکزیمم 10 کیلومتر بای کنه دوینه سیوا نه دی خولار لګه غټا وړ دی د وژن لګه تکلیف پاتو سامنے کیږي پکې او زمنګ تا خولار ګوستو ډېر پښه وستا سو یو لایک او یو شیر زمنګ او سلا د درون زی د بوزي نو کوشش دا وکړ چې خپل سایډ زه دی خپل سایډ خلکو ته دا خاص کوم چې اوس کم زمنګ د سلاړو سیدونکو د باجوړ سیدونکو تاسو دا څه کار وکړي چې یو یو شیر د خپل خپل پلیټ فارمونو ورکې دی زمونږ دی ویډیو لا نو دا به د سې شي سبا له څوک راځي نو هغه به دا ویني چې لکه دا زه د سې دی او د لمنګه ټور لزو نو ډیر مزه به کوي هغه به ویني اساني به ورته نو یو یو لایک به ولخه مخه لازم او شیر ورکې او بل لاګه پورې منګ لا راکې اجازه د الله پامن.